کتونکو الب خان شیرپو ویل پیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بېوسه بېڅوکه خلکو سره تعاون جاري ساتلی دی. زما په څنګ کې ناست دی دغه بچې، دا 6 بچې دي، یعنې دا 6 خویندې دي، یو ورور دی. 7 کاله مخکې د دوی پلار وفات شوی دی د ګټې وټې. د 7 کاله دوی څنګه تیر شو؟ نظام الله پاک چلی زما ستا د وسه نه ده ګینې. بیا دا جینۍ چې کومه ده نو کور کې پرتوغاغونه ګنډي او په هغې د کور کفالت هم کوي او د کور کرایه هم ورکوي. دا په الفاظو کې بیانول ډېره ګرانه ده. خرو جماعتې کې کله څه نه وي، اوبه وي، یو بل ته ګوري خویندې. چا چې پکې روجه وي نو هغه کوجې والا ته جاړي او کوجې والا روجې والا ته جاړي. دا زمونږ دنیا کې یو خو نیستي او ګراني دومره زیاته شوې ده چې هغې د خلکو جون په دو لګولې دي چې سپید پوشه خلک هم اچا چې به زکاتونه ورکول نو هغه خلک هم اوس بل ته لاس نیولو ته جوګه شوي دي. او ډېر ماړه خلک د فتنې والا خلک چې هغه دغه شانتې خلکو پسې خبرې کوي، خنداګانې ورپسې کوي. خو د الله نه هم دغه سوال دی چې خدایه دې تباه و برباد کړي. ولې چې دوی ته هدایت دوام نور نه راپکار. د دوی سره به خبرې اترې کوو، خپله قصه زمونږ کتونکو سره شریکه کړه. یاره چې موږ ډېر زیات غریبانان یو، زموږ روژه ماتې کې هم څه نه، زموږ په پښمني کې هم څه نه، زموږ هېڅ څه هم نشته. زموږ یو ورور دی، موږ 6 خویندو، پلار مې مړ دی، مور مې ګردو بیماره ده. مور دې ګردو بیماره ده؟ او جي مور مې ګردو بیماره ده. دا ورور دې څه ګټه وټه کوي؟ نه چې ورکوټ یې ټولو کشر دی. ډېر زیات غریبانان یو. خلک وایي روژې هر څه پخېږي، موږ هېڅ هم نه پخوو. موږ نه پکوړې پخوو، موږ له غوړو درک نه لګي، چینو نه لګي، تورې چای نه لګي، هېڅ څه موږ کره نشته دي. هر څوک هر څه پخوي. زما دې خویندو باندې د هر څه بینونه راځي، موږ هېڅ هم نه پخوو. نه زموږ روژه ماتې کې نه پښمني کې هم څه وي. موږ باندې د کور کرۍ ده، موږ د کور کرۍ ورکوو، که موږ د کور دغه خرچه وکړو. ستاسو ګټه وټه څه ده؟ لکه 6 خویندې نن سبا خېټه ساتل دا خو لوی اوړه غواړي. بس دغه پرتوغاښونه کوو، وړی ځانله راوړو، پرتوغاښونه کوو، سیزنیانې کوو. په دغې باندې موږ د کور خرچه د کرۍ پې ورکړو نو دغه هم ډېره ده. څومره پکې پاتې کېږي؟ بس دغه لږې لږې کله نه څوک پرتوغاښونه سیزنیانې واخلي، کله نه څوک هم نه اخلي. تا چې پرتوغاښونه جوړ کړې بیا څه کوې په هغې؟ دلته یې مرزو کې خرڅوو په چا باندې. دوکاندارانو له یې راوړو؟ او چې دوکاندارانو له یې راوړو. هغې کې د کور کرۍ ورکوي؟ هغې کې د کور کرۍ هم ورکوو. څه لږې شیان پکې پاتې چې موږ پکې هر څه یو شي موشي بل څه نور څه کېږي پکې نه. 6 ورځ لګیا یې؟ 6 ورځ لګیا وو. موږ شپې خوب نه موږ ټوله ورځ لګیا وو، شپې مو. بچې داسې ده تاسو سبق وایي؟ او جي څه یم کې؟ دویم کې. خاص اسکول ته هم ځي؟ چې اسکول ته ځي ځان سره پیسې وړي؟ نه جي ولې؟ موږ سره نشته. نو کلاس ته چې لاړ شي نو ماشومان درته څه وایي؟ نه جي ماشومان درله څه درکوي؟ نه جي ته دې څه غواړې؟ او جي خو موږ له نه راکوي. ولې؟ پیغور خلک درکوي؟ نه جي ښه. پرون هم روژه ماتې کې څه وو؟ پرون هم پکوړې سره پخ کړې وې، نو راکړې سم نو هم راله چا بیسن راولېږل. او غوړي وریجې دې خوړلې وي؟ او جي وي؟ مزه یې وه؟ او جي دا تا سره پرون نه وه راغلې؟ او چې دا پرون موږ سره نه وه راغلې. پرون چې غټې وریجې یوړې نو او چې هغه دوی ماشومان وخوړې، بس موږ ځان له دغه وړه واغل تشه روټۍ مو سره وخوړ، بس دغه زموږ دغه شو، موږ پرې ماړه شو. پرون په روژه ماتې کې ستاسو څه وو؟ هېڅ هم نه وو. ګاونډیانو لږ شان کې ویسن راکړه، موږ ته دوی له پکوړې پخې کړې. زموږ هېڅ هم نه، موږ ځان له وړه واغل دغه چې تاسو راکړله موږ سره روټۍ وخوړه. ښه. هېڅ هم دغه نه کېږي. پرون تاسو وړلې ده؟ موږ چې وړه سره کړي او غټې وریجې هم جوړې ده؟ نه چې موږ هغه غټې وریجې نه جوړې. ښه لیټ راغلې ده؟ او هغه لږې شانې کې مې راکړې وي. ها؟ او پخ کړې مې راکړې وي. پخ کړې مې درکړې؟ او جي هغه پخ کړې راکړې وریجې ته یاد هم کړه؟ او جي هغه مې راکړې وي. او جي هغه مو خوړې؟ او جي هم دې ماشومانو ته کېښود، بس دوی وخوړه. موږ وایي چې دوی پرې ماړه شي، داسې شو چې موږ پرې ماړه شو. بله روژه ماتې کې څو بجې؟ بله ورځ راکړې سم نو سره بادرنګ و او اوبه وې نو راکړې سم نو.
بادرنګ پرون دی په ویډیو کې یاد کړو یو پرون ورسره دا نه وه پښمني راپاسې پښمني د څو کس راپاسې بس ما مور مې راپاسې مور مې نیولې مې راسره نه شي بس زه یم او یو بله وړه خور مې د هغه راسره راپاسي زمونږ د پراټې د رقم نه لګي چې موږ ځانله پراټه خدرې پخه کړو زمونږ هېڅ څه د رقم نه لګي ښه ګرانو کتونکو هر سړی د خپل وسه پورې پړ دی دا خو ګوره دا دوی چې کومه خبره وکړله که نه چې پکوړو وړلې دا خو بچې ځان سره د پکوړو د وړو نیسه دا چې نه ده دا د عمران خان صاحب او د پی ډي ایم والا هغه کرامات دي که نه لکه د غریب خو فکر شته دی نه نو دا ماته 100 روپۍ دي دې ته وګوره ښه دا او ورسره چې کوم دی نو د ماشومانو دپاره دا مینچي او میکروني مې درله درکړله دې وخت کې دا د ډېر څه حقدار دي دوی جامه پیزار نه غواړي یتیمان دي جامه پیزار نه غواړي نه ورته هغې ضرورت هم شته چې کله روژه ماتي کې څه نه وي لکه خېټه خو څه غواړي د دې بچو دا سرمنې الوی چې په دوی ډېرې نخرې تېرې شوي داسې ده که نه جی زمونږ هلته ګاونډیان د هغوی ځان له اخترونو له پیزارونه کپړې هر څه زما دا وړې خویندې ورته خفه کېږي دونه زمونږ نشته چې موږ پې خویندو له خلکو له هر څه موږ پې دوی له هر څه واخلو نورې خویندې دې نه غټې دي څه دې نه غټې څه دې وړې دي ته پکې ټولو کې مشره جی زه صرف ټولو کې مشره ګرانو کتونکو خو د دوی لپاره څوک څه رالیږې نو په دې باندې زموږ اکاونټ نمبر دی ډېر خلک تپوس کوي پیسې په څه درلیږو پیسې نو موږ خو دا د 10 کالو نه دا کار دی په هره ویډیو باندې زموږ اکاونټ نمبر شته دی نو خو تاسو سره رالیږئ نو همدغه شانته په دې ویډیو دې له ورکومه او دوی ته به زما دا دغې چې هره ورځ راځئ هره ورځ خو څه وي نو وړی به او خو نه وي نو نه به وړئ ښه صحیح ده هره ورځ راځئ او دا بچی رالیږه نو چې دا وروسته ځان سره روجې ته وړي ښه بچې ښه پخې روجې خو به ځان سره وړې که نه هغه پخې روجو قیمت دوی ته معلوم دی چې پرون ورته کېناستل او ښه په خلاص مټی وخوړه تاسو هغې پسې خندا کوئ غریب دا غریب پسې خندا ده ما پسې نه ده الحمدلله د الله پاک لاک لاک شکر دی دونه خو چاله څه ورکوو که نه ډېرو نه ښیو ډېرو نه ښیو او د خپل رب شکریا ادا کوو په هر پې کوو کتونکو دا داستانونه موږ د نږدې نه اورو ګورو بعضې داسې خبرې چې هغه په الفاظو کې بیانول سخت دي په ویډیو باندې بیانول سخت دي نو شپږ خویندې دي ښه شپږ خویندې یو ورور او سړی نشته ضرور ورسره مدد وکړئ ډېره